ډېره مننه مهرباني خوشحاله شئ اباد اوسئ راغلو مېلمنو ته هرکلی په خیر علي وایم او یو څو شعرونه درته وایم زاړه شعرونه دي نوي راسره نشته دي خو پښتو سره لږ تړلي دي چې ښکلي مشران به ښکارېدل دنګو شبلو باندې ښکلي مشران به ښکارېدل دنګو شملو باندې مونږه مسلې به حل کولې په جرګو باندې په هره مسله کې به پخوا زمونږ جرګې وي مرکز د دې جرګو زمونږ دپاره به حجرې وي په هره مسله کې به پخوا زمونږ جرګې وي مرکز د دې جرګو زمونږ دپاره به حجرې وي نه څوک متلونه کوي نه د دیو کیسې شته دی نه د چا په غم او مسله باندې جرګې شته دی نه څوک متلونه کوي نه د دیو کیسې شته دی نه د چا په غم او مسله باندې جرګې شته دی هیچا زور تهذیبو نه ښود دلته کشرانو ته پاتې مو جرګې شو په میراث کې بدماشانو ته اوس خو جرګې نه کېږي که بیا هم چېرته کېږي هغې کې به مظلوم سړی په سرو سترګو جړېږي د هغه چا په حق کې فیصله وي چې لوی غل وي اوس خو د جرګې مشر په خپله بدعمل وي مننه پخوا به د جرګې د مشر سر باندې پګړۍ وه په لاس کې به یې امسا وه په اوږه به یې شړۍ وه ډېر څه مې په زړه دي خو بس وخت را سره نشته دی عقل کې پاس شوی یم خو بخت را سره نشته دی یو دوه درې شعرونه نور وایم که ستاسو اجازه دي مننه چاته خپل ځان چاته جانان ښکلی دی په چا خپل کور په چا جهان ښکلی دی په انسانانو دنیا داسې ښکلې لکه په ستورو چې اسمان ښکلی دی هر چا د یو انسان تعریف کړی دی خو قسم دی ما ته هر انسان ښکلی دی خلک شین سترګي د یورپ یادوي ما ته شډل بډل افغان ښکلی دی مننه خلک شین سترګي د یورپ یادوي ما ته شډل بډل افغان ښکلی دی د چا ټایانو ته زه نه پسخېږم ما ته د خپل سیري ګریوان ښکلی دی داسې په هر یو نر زلمي ښکلی وي څنګ په عاشق چې کالو خان ښکلی دی